احساس د حال په توره مې پر هر دی او اختر دی احساس د حال په توره مې پر هر دی او اختر دی لګیا دي خلک وایي چې اختر دی او اختر دی نن هسې چې ستنه شوه بنجارۍ زموږ له کوره نن هسې چې ستنه شوه بنجارۍ زموږ له کوره لالې مې له وطنه مسافر دی او اختر دی چې دا د نصیب لیک دی که د حال ویش دی محبوبې زړه ستا لوپټه زوړ مې څادر دی او اختر دی استاد بیا ووایه چې دا د نصیب لیک دی که د حال ویش دی محبوبې زړه ستا لوپټه زوړ مې څادر دی او اختر دی نن خدای زده چې له دغه اوبو څوک غواړي څه غواړي څوک دی د سیند په غاړه دی او تر دی او اختر دی ټال نه باڼې چغ شته نه محفل د چم د پیغلو نه ټال نه باڼې چغ شته نه محفل د چم د پیغلو شایقه څه سپېره سپېره منظر دی او اختر دی او احساس د حال په توره مې پر هر دی او اختر دی لګیا دي خلک وایي چې اختر دی او اختر دی ایق دی فکر وړلی دی زړګی خوري د قاضي په کور کې غوا لګي پټکی خوري شایق دی فکر وړلی دی زړګی خوري د قاضي په کور کې غوا لګي پټکی خوري بلوغت چې د ذهن شوی نه وي لا ماشوم د مور په غېږه کې د تی خوري بلوغت چې د ذهن شوی نه وي لا ماشوم د مور په غېږه کې د تی خوري لکه مار چې په مڼه باندې زوړن وي ستا د سڼو زوړن تار ستا ننګې خوري او چې د ژوند په قدر پوه نه دی او ژوند کړي چې د ژوند په قدر پوه نه دی او ژوند کړي خره لګیا دي د باغچې ښکلې شینکې خوري څه به کېږي ستا له وسه چې بهر شوې یاره ستا خونخوارې سترګې خو سړی خوري اجدها د مغربي تهذیب راغلی نن زمانه د قام پیغله خوري زلمې خوري او اتفاق داسې ډېر کم کېږي شایقه زما غم او داستا زړه سره سمې خوري او شایق دی فکر وړلی دی زړګی خوري د قاضي په کور کې غوا لګي پټکی خوري مننه